بس زما به یو میسج خلکو دور کما چې حرام نه ځان وساتې بالکل او بالکل حرام مګه چا سره د چا پر دې حق یغه واپس تابي زما دوبي غما لړ مډوبي غما ماشاء الله اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم امید لرم چې ټول مینوال به خیر روغ او جوړ وي ګران غتونکو دا وخت روان یو متنو ته او بیگا د شپې متنونه یو زمو خوب رو رنگو کو زه هم نه پیژنم په فون ور سره کانټیکټ شو خو چې پرون کومه خبره په سوشل میډیا باندې ور وایل کېده چې یو کس د بهر راغلو او هغه سره پیسې وي پونډونه ور سره او هغه یو ټیکسی ډرایور سره پاتې شوی نو اغله روان یو هغه سره باقاعده په دې موضوع باندې خبرې کوو چې دا څه حوالې سره څنګه وو څه پوره ډیټیل سره په ویډیو جوړو نو زموږ سره اوسئ بس ډیر نه یو څو سیکنډو کې رسو حاجی اگران غتون کو راغلو د جمیل بای زیتا او د جمیل بای زیتا راغلو نو دلته کی جګمه دی پور ناول د چاو تنظیمات کړو ویول چیس کو نو دومره سفر کوم غنوم کړ یو ګټه هم کړی زیات زیات خو دی وی چاول چیس کو بیا به تاسو سره خبره درې شریکو نو دای چې روړي دی خ زبردست خ مزیدار چې بس کو او زما ژوی چې دی نه بهر وځو تاسو له کولو هوا چې کوم فضاوی الته مون ګودری کو او الته کی جمیل بھائی سره خبري اتري شريكي کو نو ډيرا بخوي کسنګ جمیل بھائی تاسو خو خره بالکل صحیح صحیح ان شاء الله تعالی بس زمون سره سي او د جمیل بھائی کہانی به وري ښه جګرانو کتون کو را روانو لار باندې جمیل بھائی تاسو کتو د دین ور هم مرګري وو ترځوي پکې هم مونږ سره شريكو د مونږ سره بیگا کانټیکټ کړو چې تاسو راشي سبا نو رو رسیدو ماشاءالله چھ مسکل او چھ نہ بچ کم یودے پلا روان دی را روان وو خو اس را سر چھ کم یودے جمیل بھائی ماندی مونگا پخر کو د دنوم چھ کم یودے اس پداسی نوی د دنوم با پخری کوئی دامان جمیل افریدی نوم با ورتا مونگا وایو ولی چھ داسی یو کارنامہ یو داسی زبردست میسج دی عوام تا ورکول لکہ دا د چھ کم کار کڑے دا یو میسج دی عوام تا چھ سمر ہم پاکستان کی ٹیکسی ڈرائیور خلق سمر ہم سورلے کئی سمر ہم پاکستان کے ٹرانسپورٹ دا دید پار یو سبق موس کہانی دا نو جمیل بھائی پروگرام کے ارتحال کلے کم تڑی مشی در تکم دا پختانو خبرہ نو جمیل بھائی سرا خبر یا تری کو جمیل بھائی دارا تو آیا چی دا وکیا پرون پی خرا گلے و کابل اور اس پی خرا گلے و دارا تو حمد بھائی تاسو خو ډیره شکریا مننه چې تاسو مونږ ترا لې و قیمتي وخت مونږ ترا کړو دا داسې چل شو چې زه هو زم خو خپل بذات خود هیلت ډپارټمنټ کې ما حاجی او زما ماشاءالله ماشاءالله 3 سال 11 مہینے نه زما سیلری بندا ها نو زه ډیلی بیسس باندې ځل تر خپل ډپټي ته زما بوډا هسپتال کې ډپټي ها خو بیا پارت ټایم کې چې زه کله نه کله بیا پېښور تلاړ شم نو 2-3 بجو نه بعد زه بیا تل ټیکسی کوم کنه ها نو دا چاچا ما سره کیناستو بوډ نه ها جی دا هغه ټایم باندې تقریبا 5:30 بجې ټایم و دما ته ویلو چې هغه کا دا ټیلنار فرنچایز ته زوی سیم راو باسو ها او ما ته مې چاچا دا ټایم کو 5:30 بجې دی فرنچایز بندي نو اچ مونږه الته لاړو د جانګیر آباد سټاپ سره مونږ واپس ترن وکړو جانګیر آباد سټاپ سره واپس ترن وکړو بورډ نه مې راخې جوړو ها بیا واپس بورډ سره ته بیا بریک شم بیا ما ته چې د ناصر باغ روډ ته لاړ شه و مې غلې تا ناصر باغ روډ و مې غلې و مې غلې تا الته زمون کور دی نو الته دا چاچا بیا ما ګوس کو بیا ما ته 100 روپے شه سونه مې سو دی بس راکړي بیا 500 روپے مال هغه راکړي ها بیا الته نظر ډایرک را روان شوم خو مال دا پته نه و چې دا اوس د نشا زکه چې اغي دواړه شاته سیټ کې ناسو ها چې ما بیا بورډ ترالم بورډ نه ما قسم خو جوړ لته د فیر دو سټاپ سره ما کوس کړو ها جی نو هغه چې ګوز دو دا بیک پر سغه راخسته وکنه ها نو مال پته نه و چې دا د دې چاچا دینه مخکې ما سره قسم دوه ناسو غنډه ها ها نو اچ ما بیا هغه سره ډیر بحث وکړو هغه نه باتي هغه شی ما واخستو اچ زه بیا 9 بجې کور ته رالم او ما څنګه گاډي درولو ما چې کولو کو هغه کې دا ریډ پاسپورت یو بګي گرین پاسپورت او پاوند زو بګي پاکستانی کرنسی او بګي او دا غي ټیسټونه او څه بګي میډیسن او لک ها نو دا درته وای چې کم پاوند تا هغه ټایم کې هوش مار
چې سمره ناغه ټایم باندې ما ونه شو تاونه شو ما بیا سهار ټایم کې بیا ها شمارلې دیو بیا بعد کې سمره بعد کې 3350 پوه 3350 س تقریبا تقریبا پاکستانه پاکستانه تقریبا 8 لاکھ نه وو خبر وای ټوټل 10 لاکھ روپے ها ټوټل 10 لاکھ روپے وی نور ور سره سودې پوند سره علاوه دې سره ریډ پاسپورت او یو گرین پاسپورت او ټیکټ او یو کوډ 19 ټیسټ ها موږ د دې سره کانټیکټ کول هو د موبایل نمبر نو دا موږ ډیر کوشش وکړو ملو دې د یو کوډ 19 ټیسټ کړو ها هغه باندې د هغه او د ایمیل اډریس خجی اگرانو کو تن کو چې د سره څنګه کانټیکټ کو شو موږ ورته کرونا شکل ورکو کووډ 19 ورته هم وي او کرونا جنن سبا سو بهر سی کو واپس پاکستان ته راځي دی یو ټیسټ کوي د کرونا چې آیا پاکستان ته لړشي نو چې دا چیک شي چې دا ته خو کرونا نشته نو پاغي باندې د نمبر الته منشن شوی په دغه طریقه باندې ورسره دی کانټیکټ کو اوس نور کی سره نور هم وره دی باندې د دې ایمیل اډریس او پاغي موږ تری درې پیری وته ایمیل وکړو هغه نه 10-15 منټ بعد د موږ سره کانټیکټ وکړو ها د بیا موږ له ویلو چې زه درځم ما ورته مې چاچا زه به درغلی خو زه ډېر لرې ځای کې پاتې کېږم نو ما سر سار بیا 10 بجې ټایم کې خو بیا د هغه د تسلۍ لپاره ما خپل سینه سینه پکچرې واخیستې گاډي نیم پکچر واخیستو او مې هغه ته واټساپ کړو کنه ما سړی مطمئن شي ما ښه پر سکونو سه صحیح دا هغه ما کړم ما سره امانت دی زه به دا سار واپس درړم هغه وی ټیک شو صحیح ده بیا 10 بجې زموږ سره واقع شي واغې کې بیا زه 3 بجې نه بعد زه بیا غته ال تخپل زه ورغلم اغه را نغلو تا ورته ویلو چې تر راشه خو سو وجوهات راغ چې تاسو اغه را نغلو لکه دلته زموږ سره واقع شو واغې بوجو دا زه دا غن ډیر لري بالکل دا غن لري ناصر باغ روډ وګوري او بیا کوئی دامان علاقہ وګوري او بالکل نو دانوم لګما زما په خپل بای صحیح راځي نه ډیر ګران نوم نه وګوري شیر کیرا شیر کیرا ها نو دارا تا وایا چې تا ولې یوړو څه ټیم دی ولې وړو تقریبا 4:30 بجې یوازې تلې وی یوازې تلې وی چې څه ټیم کې دی یوړو او ملو شو ور سره څه احساسات دا کس څه خبرې اترې هغه کولې هغه هو ډېر خوشاله هغه چې کرنسی نه علاوه دی کې زما د ریټ پاسپورت بیا ډېر مشکلات کنه خارېټ پاسپورت او نو هغه بیا ال تما ډېر خوشاله شو ډېر دعاګانې کولې ها نو دار ته وایا چاغتا تاسو داسې سم میسج درکو درته وی چې آیا تا د مال دا روړ دي کې څه پیسې ستا ته وال خپل یو گیفت په تور باندې یاد اځما سره یو انعام شو سدا سي درته او پروکو هغه هما ته انعام هغه نو ویلو هما ته انکار کولو بیا کله زه واپس یې کتل مال جیب کې کی خو ها سمره لکه ګوري خلک زم چې خلکو ته رښتیا بالکل اغه دغه ورته پتو لګي ها 10000 روپے دته گیفت کړی ماشاءالله لکه دا دا خبر نه دا چې ماشاءالله دی خپل سرکاري نوکر دی دته څه کمی نشته لري شکر الحمدلله نو سمره تعلیم دی کړی زما بی اے پروګرس کې په شاور یونیورسيټي نه ها نو ماشاءالله ماشاءالله خپل جوبم کوي پارت ټایم ټیکسي هم چلی دا یو ډیره غټه خبره ده نن سبا خلک وایي چې بس تنگ شو خپل لکشانتي روزګارو کې بیا راشي بیا په کور باندې کین نو ماشاءالله چې دی ول خپل ډیوټیو کې سرکاري او بیا غینه بعد ټیکسي هم کوي چې بند شوی ده 3 سالو شو چې د تنخواه بند ده ګورنمنټ سره څه وجوهات دي ولې بند شوی ده دا ز پولیو کمپین او هغه کې زه تلم دا د پهاړي علاقہ دی کې زه موټر سایکل نه پری وتم ها نو از بیا واپس راتلم ما د پایډین پټې مټې کول زه 4 غنټې لیټ تلم هغه زما سیل دی په دی وجه سټاپ کړ دا نېشنل ایمرجنسي ده ها دی کې چټي ما هو چټي نه کړ چا په پلار وفات شي سو به اکسیډنټ وکي بالکل بالکل نو دی ایشو دا ایشو راته جوړ کړی و دا یو سرجن زرین صافی نو میو ها دا غد الله صدا مسله جوړ او تر اوسه پوری خو اوس دا یو زمونږ یو نوې سرجن دی ها د رحیم آباد دی ها حمید افریدی نو هغه خپل کوشش خپل هغه کو زما یو بلک زن واغه سیلریم بند وا هغه خو چی کول کو ماته دا یو کم تاریخ کول ان شاء الله دی پوری زما دا چیک راشي ګرن کوتون کو کدا ټایم د هیلت ډپارټمنټ سوک هم ګوري دا خبره اوري د ته نو 3 سالو شو د سیلری بند ده نو په دې خبره باندې اکشن واخستل شي او چې اکشن په واخستل د تنخواه دي بحال شي نو دا حادثي وی جون کی زیرا زی لکه دا ندی په کار چي اوس ته ډپټن لیټ شوی ډپټن سو کس نه لیټ کیږي سوک لی ونی ندی چې ډپټن لیټ شي خو سه حادثه په لار پیښ شي نور سوی نو افسرانو ته په کار چي لګ معمولی دي سره لګ احتیاط کوي دی خبره تا چې زمون په دې ملک کې غریب طبقه هم شته لري یوازې د افسرانو ملک نه لري چې افسران به بچایان کوي نو مهرباني به وي چې دا باندې اکشن واخیستل شي او د دې تنخواه هم بحال شي نو چې د دې تنخواه بحال شي نو ماشاءالله ماشاءالله دی به خوشاله هم شي
او ماشاءالله ودری کړی دی نو ماشتو بچی زما درې بچی ها درې بچی ماشاءالله نو خوشحالی وی چې انسان ته تنخواه ملایويږي میش په میش نو د انسان لایف ډیر زبردست روان وی نو نور خبرې ته سره هم شریکو او مینوالو نور خبرې به هم در سره شریکو لک شانتی مونږ په وقفه مونږ تاخستې و لک شانتی مونږ ویل چې لګي ریلیکس شو تقریبا 7 منټه خبرې مونږ وکړې تاسو سره نو زما مین کوشش دار چې دا په سکرین باندې دا سمره هم خلک ګوري چې دا یو میسج دی ته کانو ایشي چې نر سبب بگاړو کې خلکو نه هر څه پاتې کیږي او پاتې شوی هم دی ورک شوی هم دی نو چې چا سره هم پاتې شي مهرباني به وي چې هغه کس ته ورسي او چې کم خلک نن سبا چانه هم څه پاتې کیږي مهرباني کوئ چې تاسو ورسره څه ناڅه کنټیکټ نمبر خپل سامان باندې هغه لیکئ نو ځکه چې بیا بعد کې لکه مسالې جوړېږي نو هغې باندې تاسو خپل کنټیکټ نمبر خامخا شو کوئ که خیال هم کړي دا معذوره خلک یا ګونګین وي نو دې ته رستو په دې ملا باندې نمبر لیکلی وي دې سیډ باندې ورته نمبر لیکلی وي وایي چې که چېرته ورکم شي چې څوک کنټیکټ وکړي نو داسې خپل سامان هم حفاظت کوئ نو او چې حفاظت وشي نو هغه سامان به تاسو له کور ته رو رسي تاسو سره به کنټیکټ وشي نو فخری کوئی دامان شیر کېره کې جمیل افریدی بھائی چکما کارنامہ دیتا مونگا یو غٹ دخپل زان دا پار یو میسج گرل غوارو دی ټول پختنو دی ټول پاکستان سمرہ هم اولس گوری پختنہ خوری خلق گوری نو دا ډیره غټه خبره ده جمیل بھائی لگر نیز دیشا مانا لک شانتی را نیز دیشا اس ورطا سو وای نور ورطا سوی اغا ورطا وای دزرنا ورطا خبرو که خلقو تا چی دا سلک مخ ماندی مسکارا والا چی خلقو گوری او بس زما به یو میسج خلقو دور کما چی حرامو نزانو ساتی بالکل او بالکل حرام مګه چا سره د چا پردی حق یې هغه واپس کی بالکل او نن سبا خو سو په هر طریقه باندې حرام پیسې غټي چا یو لین ورکړي چا د کشت لین ورکړي چا سره هغه ورکړي کنه او بالکل روزګار کی هغه کوي کنه خدا نی په کار خپل حلال رزق غټي الله او بګي برکت اچي انسان څه کولې شي کنه او الله چې سره شي نو بس هر څه بسته او هغه یو شیر د کتاب ته یادې د رحمان بابا وی الله در سره مل نیوي رحمانا اور پسی نور څنګه دی لخرې در سره وی یکتنه ها ونی کلخرې در سره وی مال ډیر نه راځي کوړه ذہن ته راغلو کوړه سره می شریک نو کو تاسو بوري دلی دی لورتلو نو کور د سیړه بچی دی ماشاءالله خوبي خبره تر پویږي اغه ته پتو لګی دا غي س احساسات کورواله س احساسات چې تا کو بیر ته خلکو رنګونه کول لکه ما ما شو ترونو بچی شو نور خلکو سو ویل لګی بیا چې کله دا ما راپتو کړ نو سار ټایم کې بیا ډیر خلکو ته پتو لګی ډیر ملګرو را ته فون نو غوتلی ونی او ته پاگلی ما زلی ونی نیم لیونیان تاسو ها زما په دې پیسو کې زما سره ژوند کې داسې و هڅه شو زه بیا په دې پیسو سره دا خلص لګ دی یا 10 کروڑ روپے ما واپس کول خته شته کنه دا یو خبر همیشه یاد ساتي که چانه هم تاسو پیسې والی نور کسه هم داسې خبره راغله دا سوچ مکه وی چې دا الله د غضب نه مونږ بچو دا چې ورځ راځي د ځان خبرم نه تا نه الله وباسي د غار سده نه وباسي خو لږ سوچ کله ته وکی کنه او لږ الله ته مخامخ شي کنه نو چې څه ټایم کې دغه سوچ وکی تا نه الله تعالی د غار سو وباسي کمال دولت څومره هم ډیری هغه عمر هم انسان وي سکون ورته نه ملاویږي ګوره یو خبره یاد ساتي د سره اوس چې کمی یو دی کم یو گاډې در سره ما سره وی اکسار وکسار کده لس لک روپیا خسته وینې ته بزن لخه گاډې هم خسته وکسار به لري کړي او خه گاډې کې بغیر چې دو ملګری مراته وی چې دا به خرڅ کړي اک سلای به خسته وې دا بالکل ما اک سلای نه جی فرچونر پکې دی خو دې کته خبره راخاره شو کنه خلکو لالچ تنه سبا جیبا جیبا لالچ لري نن سبا خلک درکای خو دې کته نو ډیر خواندې او ډیر مزه وکړل زه خو انتهایی خوشاله شوم زما مین مقصد دا و چې چکر و مې لو شو در سره لکه زما دا دغه نور د ماشاءالله چې نور سره الله تعالی دی پوه شو الله تعالی به دی سی الله تعالی درکې مونږ بس درکو جمیل احسان افریدی بای سره څوک هم کنټیکټ کول غواړي په سکرین باندې درته نمبر شو کیږي ور سره کنټیکټ کوئ خبره اترو کوئ د زړه د تسلی لپاره چې څه هم دته ویلې شي وایي ورته او دا ویډیو ځان سره شریکه کوي ټول پښتنو سره شریکه کوي داسې شریکه کوي چې ټول پښتنو ګوري او خاص کر ټیکسي ډرایورانو ته داسې ور شریکه کوي ډرایوران ترانسپورټ چې څومره هم دي چې ټول وګوري نو یو خسته شانتي میسج یو خسته شانتي د دینه یو کہانی سبقاموس کہانی جوړ شي او چې کوم د دنو کړی دا او د تسلی نه ملاویږي چې دغه هم بحال شي او د ژوندۍ نور هم خسته روانه شي ماشاءالله اوس هم خسته روانه ده ډیر زبردست او بیا د تعلیم هم دې سره روان دي جمیل احسان افریدی بای ټول افریدینو یو غټ افریدینو خلکو ته یو غټ میسج دی یو غټه خبره ده د افریدینو قوم یو نوم اوچت کو لګا دا یو غټه خبره ده نو ډیر زیاته مننه خات خوشحال آباد ټولو سي خات خوشحال آباد ټولو سي زو روانګي وکاو کسنګا
تایم خوانه غستو ډیر قاضی زشي نه نه ان شاء الله روان یو پر زلمی پختو زمون غشان دی موږ پختانه یو په وطن